عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روان شو د جمعات نو وته په ازار پخپو کو اوس ناس اعتکاف ته ښه روان شو د جمعات نه وته په ازار پخپو کو چې په لار روان شو نو دغه صحابي ورته په چا چې قرضه وه وی ای د نبی علیه الصلاة والسلام د ترزیه ای د نبی علیه الصلاة والسلام د ترزیه خپل اعتکاف دې جویر کو ته خو اعتکاف ته ناست یې ته خو د جومات نه راووتې نو د جومات ته خو دې وځي اعتکاف ماتېږي نو خپل اعتکاف دې هیر کو نو هغه ورته وي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل وی نه ما نه خپل اعتکاف نه دی هیر ما نه خپل اعتکاف ما ته خپل اعتکاف یاد دی خو د نبی علیه السلام روزې مبارکې ته یې داسې لاس ونیو ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي دي او چې دا خبره یې څنګه وکړه که نه وی ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي نو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما په ژړا شو د سترګو نه یې اوښکې روانې شوې وی ځکه زموږ د جدایۍ نه یې لا ډېر ټایم نه دی تېر شوی زموږ نه اوس جدا شوی دی کله یو مسلمان د بل مسلمان رور امداد کوي په سخته کې الله تبارک وتعالی دته د لسو کالو د اعتکاف ثواب ورکوي د لسو کالو د اعتکاف ورته څه ورکوي ثواب ورکوي ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي دا خبره چې کله یو مسلمان د بل مسلمان په سخته کې امداد کوي او د هغه په کار راځي الله تبارک وتعالی ورته د لسو کالو د اعتکاف ثواب ورکوي د لسو کالو د اعتکاف الله او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کله چې یو انسان د الله د رضا دپاره یو ورځ اعتکاف وکړي څومره یو ورځ اعتکاف وکړي الله تبارک وتعالی د دې انسان او تر جهنم ترمنځ درې خندقونه جوړوي درې خندقونه او د یو خندق پلنوالی دومره دی لکه ځمکې او تر اسمانونو چې څومره منځ فاصله ده حدیث مبارک کې راځي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه په جماعت کې ناست و اعتکاف ته نو دی چې به د جماعت نه راووتو نو یو صحابي ناست و ډېر پریشانه خفه ناست نو ده ترېنه تپوس کوي ای زما ملګريه زه چې تا ته ګورم ته خفه یې ته ولې خفه یې غمجنې څه مسله درته ده نو هغه ورته وي او ما ته یو مسله شته دی وی څه مسله درته ده مسله را باندې دار چې په ما باندې د یو ملګري قرضه ده زه قرضدار یم او د نبی علیه الصلاة والسلام روزې مبارکې ته یې داسې لاس ونیو وی زما د په عزت باندې قسم چې زه دومره طاقت نه لرم چې هغه قرضه ادا کړم ما سره څه شته دی نه او قرضدار یم هغه خپلې پیسې غواړي هغه نه پیسې غواړي او ما سره شته دی نه او قسم په الله ما سره پیسې نشته چې هغه ته یې زه ورکړمه عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ورته وفرمایل زه ستا سپارښت وکړم هغې کس ته کوم کس چې درنه پیسې غواړي زه ورته سپارښت وکړم چې هلکه دته صبر وکړه دا پیسې ته مه غواړه شته ورسره نه هغه ورته تا ته چې څنګه مناسب ښکاري نو هغه شانتې وکړه نو عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روان شو د جومات نه ووته په ازار پخپو کو اوس ناس اعتکاف ته دی ښه روان شو د جومات نه ووت په ازار پخپو کو چې په لار روان شو نو دغه صحابي ورته په چا چې قرضه وه وی ای د نبی علیه الصلاة والسلام د ترزیه ای د نبی علیه الصلاة والسلام د ترزیه خپل اعتکاف دې جویر کو ته خو اعتکاف ته ناست یې ته خو د جومات نه راووتې نو د جومات ته خو دې وځي اعتکاف ماتېږي نو خپل اعتکاف دې هیر کو نو هغه ورته وي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل وی نه ما نه خپل اعتکاف نه دی هیر ما نه خپل اعتکاف ما ته خپل اعتکاف یاد دی خو د نبی علیه السلام روزې مبارکې ته یې داسې لاس ونیو ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي دي او چې دا خبره یې څنګه وکړه که نه وی ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي نو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما په ژړا شو د سترګو نه یې اوښکې روانې شوې وی ځکه زموږ د جدایۍ نه لا ډېر ټایم نه دی تېر شوی زموږ نه اوس جدا شوی دی کله یو مسلمان د بل مسلمان رور امداد کوي په سخته کې الله تبارک وتعالی دته د لسو کالو د اعتکاف ثواب ورکوي
د 10 کالو د اعتکاف ورته څه ورکوي؟ ثواب ورکوي. ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلې دا خبره چې کله یو مسلمان د بل مسلمان په سخته کې امداد کوي او د هغه په کار راځي، الله تبارک وتعالی ورته د 10 کالو د اعتکاف ثواب ورکوي. د 10 کالو د اعتکاف. الله. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی کله چې یو انسان د الله د رضا دپاره یو ورځ اعتکاف وکړي، څومره؟ یو ورځ اعتکاف وکړي، الله تبارک وتعالی د دې انسان او تر جهنم ترمنځ 3 خندقونه جوړوي. 3 خندقونه. او د یو خندق پلنواله دومره دی لکه ځمکې او تر اسمانونو چې څومره منځ فاصله ده. د ځمکې او تر اسمان ترمنځ چې څومره فاصله ده دومره د یو خندق فاصله ده. او الله د دې انسان او د جهنم ترمنځ 3 خندقونه داسې جوړوي. څو ورځې اعتکاف وکړي؟ یو ورځ. نو چې کله یو انسان 10 کاله اعتکاف وکړي، 10 کاله اعتکاف وکړي، 10 کاله، او د 10 کالو اعتکاف د ثواب په څه باندې میلاویږي؟ د یو مسلمان ورور په سخته کې په کار راتلل. د یو مسلمان ورور په سخته کې په کار راتلل. نو موږ خو د ټول کال انتظار کو چې زه به روژه به راځي او اعتکاف ته به کښېنم، الله دې درنه قبول کړي، ډېر زیات ثواب لري. خو ستا سره د اعتکاف نه داسې علاوه بل یو عمل موجود دی د اعتکاف نه زیات ثواب لري. تا سره ټول کال دا عمل موجود دی، ټول کال تا ته موکه ده. کومه موکه ده؟ د یو خوار غریب په کار راشه. څوک په سخته کې مبتلا دي د هغه په کار راشه. په کار راتلل دا نه دي چې ته یوازې پیسې ورکې. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما چې ته که نه نو د دغې صحابي قرضه یې نه ادا کوله. د کمې خبرې دپاره ته چې د سره پیسې نشته، ته ورته لږ وګوره، سپارش یې کو. نو دا نه ده چې ته یو سړي ته پیسې ورکا، نور هم ډېرې طریقې دي ته په هغې سره د خوار غریب امداد کولی شي. سپارش خو کم از کم کولی شي که نه، تسلي خو ورکولی شي که نه. یو سړی په درد کې مبتلا دی، په تکلیف کې مبتلا دی، دا نه چې ته ورله پیسې ورکا، تسلي خو له کم از کم ورکه که نه. تسلی خو ورکولی شي که نه، الله درته په دې اجر درکوي. نور څه نشي کولی، سپارش خو له چاته کولی شي که نه. لکه دا سړی په سخته کې مبتلا دی، خیر دی، ته ورسره لږ لاس وکړه، سپارش خو کولی شي که نه. نو د یو مسلمان سره امداد کول، هغه سره لاس ورکول، د هغه سره ودرېدل، دا د 10 کالو د اعتکاف نه زیات ثواب لري. موږ د اعتکاف په لټون کې یو، خو د یو مسلمان په امداد کې نه یو، د یو مسلمان په درد کې په کار راتللو نه یو، بلکې الټه داسې کو چې د هغه په زخمونو باندې مالګې دوړو. څوک په تکلیف کې مبتلا شي که نه، زموږ د اکثرو مسلمانانو کار دا دی چې د هغه په تکلیف کې اضافه کوي، هغه له په هغې درد کې اضافه کوي. د هغه د درد کې اضافه مه کوو، د هغه د درد مرهم جوړ شه، د هغه په درد کې کمی راوله. مونږ ته دا د شریعت حکم دی او دا د شریعت مسله ده. نو به هر حال اعتکاف تیر شوی دی، الله دې قبول کړي رانه. خو د اعتکاف نه راسره غوره هم یو عمل موجود دی، هغه کم یو دی؟ د یو خوار، د یو غریب، د یو دردمن انسان په کار راتلی. نو دا خو به انشاءالله ټول کال کو که نه، د چا د زخم دپاره به مالګه نه جوړېږو، د یو خوار غریب، د یو دردمن د زخم دپاره به انشاءالله مرهم جوړېږو. دا قصد کول پکار دی او دا عزم پکار دی. ځکه حدیث مبارک کې راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله الله تبارک وتعالی جنت او جهنم جوړ کړل، دای پیدا کړل، نو الله تبارک وتعالی جبريل علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم وکړو، وی جبريل لاړ شه د جنت تماشا وکوي ګوره. نو جبريل علیہ الصلوۃ والسلام جنت ته لاړو،
نو جنت وکتو او دا غیر نعمتونه او دا غیر خوشحالی ولیدلی نو چې واپس راغی الله تبارک وتعالی تینا تپوس کو جبریل جنت څنګه و نو جبریل علیہ السلام فرمایل وی الله تدې جنت متعلق چې چاته خبر ورسېدو نو هغه به خامخا د جنت لپاره تیاری کړي ته به ځان را رسوي داسې نعمتونه چې چا واورېدل نو ضرور به ځان د جنت لرا رسوي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمای حدیث قدسی دی الله تبارک وتعالی فرمای وای د مؤمن د پاره چې ما په جنت کې کوم نعمتونه تیار کړی دي تر اوسه پورې سترګو لیدلی نه دي غوږونو اورېدلی نه دي او د یو انسان په تصور کې د هغې خیال هم نشي راتلی د انسان په زړه کې د هغې تصور او خیال هم نشي راتلی داسې نعمتونه الله تبارک وتعالی د مؤمن دپاره په جنت کې تیار کړي نو جبریل علیہ السلام فرمایي الله دا کم نعمتونه چې په جنت کې دي کم انسان چې د دې نعمتونو نه خبر شو نو ضرور به دې جنت ته ځان را رسوي بیا ورته الله تبارک وتعالی وفرمیل جبریل لاړ شه د جهنم تماشه وکړه جهنم وینه جبریل علیہ السلام لاړو د جهنم ننداره وکړه او د جهنم هغه وورې ولیدو د جهنم هغه بړکای ولیدله د جهنم هغه غصه ولیدله د هغې عذابونه ولیدل چې واپس راغی الله د دې جهنم متعلق چې د چا غوږونو تم د دې خبر ورسېدو چېرته به دې جهنم ته هغه رانشي چېرته به هم دې جهنم ته رانشي بیا ورته الله تبارک وتعالی وفرمایل وی جبریله اوس لاړ شه لږ بیا د جنت تماشه وکړه ځکه دا جنت چې دی دا خو ډېر ښایسته ما تیار کړی ډېر ښکلی ما تیار کړی دی خو دې جنت ته به راځي خلک څنګه د دې د راتلو هغه اسباب ورشه وګوره چې دې جنت ته به سړی څنګه راځي نو جبریل علیہ السلام لاړو او چې کوم اسباب دي د جنت د تلو کم اعمال دي د جنت د تلو کم تکلیفونه برداشت کول دي د جنت لپاره چې هغه ولیدل کنه او واپس راغی وی الله دې جنت ته هیڅوک نشي راتلی که څوک راځي صرف ستا په رحم به راشي دې جنت ته راتله ډېر مشکل دي ځکه چې د جنت ته راتله په تکلیفونو باندې دي په مصیبتونو باندې دي څه تکلیفونه د شریعت دي او څه تکلیفونه هسې په انسان باندې راشي لکه مونځ کول د ورځې 5 ټیمه دا به چې ته وایي دا ګران کار دی که نه غرمه خلک خوبونه کوي ته به په غرمه کې پاسې جومات ته به مانځله راځي لاندې لاندې شپې دي خوب به دې لا پوره شوی نه بیا به مانځله پاسې په ژمي کې یخې شپې د سحر مانځله به پاسې مسجد ته به راځي سخته ګرمي به وي تږی به وي وږی به خو روژه به نیسي دا تکلیفونه نه دي روژه به نیسي دارنګې بدني تکلیفونه هم په انسان باندې ډېر ښه راځي که نه تبه ده ټوخی دی بل مرض دی غریبي ده بل مرض دی بل مرض دی دا تکلیفونه په انسان راځي نه نو دا هم ګورې د جنت دپاره یوه ذریعه ده په انسان باندې دا تکلیفونه راتلله لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي وی د یو انسان دپاره الله تبارک وتعالی په جنت کې ځای جوړ کړی وي دی د جنت دپاره پیدا کړی وي خو دی په خپل عمل باندې دغې ځای ته نشي رسېدی الله د له یو مقام مقرر کړی په جنت کې خو د ده عمل داسې دی چې دی هغې ته په دې عمل باندې ځان نشي رسولی
نو الله تبارک وتعالی په د باندې تکلیفونه راولي مصیبتونه پې راولي نو په هغې تکلیفونو او مصیبتونو سره الله د ده نه ګناهونه ختم کړي او د ده درجې پې اوچتې کړي د دې درجې پې څه کړي اوچتې کړي نو الله په دې تکلیفونو سره دغې ځای ته ورسوي دا کم تکلیفونه او کم مصیبتونه دي چې کله په انسان باندې مصیبت راغی تکلیف پې راغی د په دغې ټایم کې بدې ردې نه ویلې د الله ناشکري نه کوله بس وی الله دا غریبي هم ستا د طرف نه ده بس الله دا مصیبت هم ستا د طرف نه دی الله دا مصیبت راله په شفا باندې بدل که الله دا غریبي راله په مالداري باندې بدل که روایت خو راځي د انسان په لاس کې غنه لاړه شي غنه که نه په دې ورته هم الله اجر ورکوي په دې ورته هم الله اجر ورکوي چې دته یو تکلیف میلاو شو نو کله چې جبرئیل علیه السلام هغه مصیبتونه وکتل هغه تکلیفونه وکتل چې دا تکلیفونه به برداشت کوي هله به جنت ته ځي ځکه حدیث مبارک کې راځي وی جنت الله په تکلیفونو باندې پټ کړی دی حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي خبردار دا الله سودا ګوره ګرانه ده دا الله سودا سره ګرانه ده دا الله سودا ارزانه نه ده جنت ګټل داسې آسان کار نه تکلیف په برداشت کوي زموږ استاد به فرمایي دا سدلون خو خیرات خو نه ده چې هر سړی دې ورته ځي تکلیفونه به برداشت کوي نو جبرئیل علیه السلام چې هغه تکلیفونه وکتل کنه او واپس راغی وی الله دې جنت ته تله ګران دي صرف ستا په رحم به ورته خلک سي بیا ورته الله تبارک وتعالی فرمایل اوس لاړ شه د جهنم د تلو اسباب وګوره چې د جهنم ته به خلک د کومو عملونو د وجې نه ځي نو چې جبرئیل علیه السلام لاړو او جهنم یې وکتو نو جهنم په مزو کې پټ و جهنم په څه کې پټ و په مزو کې پټ دی ځکه چې عیاشۍ دي خوشحالۍ دي بدکارۍ دي غلا ده زنا ده بل عمل دی بل عمل دی ټولې خوشحالۍ ګناه خو د هر انسان زړه غواړي که نه هر انسان زړه ګناه غواړي خو ځان به د ګناه نه بچ کوي نو چې ستا زړه سمني او هغه کوي خپله مرضي کوي او ځان خوشحالۍ په دنیا کې نو چېرته به ځې جهنم ته به ځې که نه نو جهنم توش په خوشحالو کې پټ شوی و چې جبرئیل علیه السلام واپس راغی وی الله دې جهنم نه ځان ساتل ډېر ګران دي دې نه ځان ساتل ډېر زیات ګران دي ورنه اکثر خلک هم دې جهنم ته راځي دې جهنم ته به داخلېږي الله د دې وجې نه په دین اسلام کې به تکلیفونه برداشت کوي دا تکلیفونه ستا د اوچتوالي دپاره دي ستا د ګناهونو د ختمولو دپاره دي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وی د ټولو نه زیات تکلیفونه الله تبارک وتعالی په دنیا کې پیغمبرانو ته ورکړي دي پیغمبرانو ته ورکړي او بیا چې پیغمبر ته څوک څومره زیات نږدې وي دومره به پې تکلیفونه زیات راځي څومره چې پیغمبر ته څوک نږدې وي دومره به په هغه باندې څه وي تکلیف زیات وي الله نو تکلیفونه به راځي مصیبتونه به راځي بعضې خلک داسې که نه مونږ ته ټلیفون وکړي وایي مولي صاحب چې مونځ او دس مې نه کوه ښه بېکاره ګرځېدم نو هر کار مې سم و اوس مې وظیفې شروع کړی مونځ او دس مې شروع کړی یو کار مې هم څه مې نه خوري داسې وي پکې اکثر خلک که نه وظیفې هم کوم مونځونه هم کوم او نور فاسقان فاجران دي د هغې کار په بره روان دی او زما هغه په ښکته را روان دی زه ورته واما الله تبارک وتعالی درنه په دې مصیبتونو باندې کوم ګناهونه چې دي کړي هغه درنه ختموي که نه هغه درنه ختموي
ستا دپاره الله په جنت کې ټکانه مقرر کړې ده ځکه خو ته دیندارۍ ته راواړولې اوس په دې دیندارۍ کې به مصیبتونه راځي چې کوم ګناهونه شوي چې د هغې کفاره درله په دنیا کې درکړې شي او الله تبارک وتعالی به ستا درجې اوچتې کړي دغې مقام ته دې ورسوي نو ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا د دین اسلام د پاره چې چا سختی برداشت کړې ده کنه د هرې سختۍ سره بیا څه دي خوشحالۍ د هرې سختۍ نه وروسته بیا خوشحالۍ خو د دین اسلام د پاره دا چې د دنیا د پاره د تکلیفونه برداشت کړه بیا و چې وروسته به خوشحالۍ راځي د دین اسلام د پاره د شریعت د پاره چې چا تکلیف برداشت کړي الله تبارک وتعالی به بیا خیر ورځې راوستي تر صحابه کرامو ژوند ته وګوره کنه د نبی علیه الصلاة والسلام یو صحابي دی سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه دا د اصفهان اوسیدونکی و اصفهان دا په ایران کې یو علاقه ده د هغې اوسیدونکی و او د یو غټ جاگیردار د یو مالدار سړي زوی و جایداد هم ډېر و او پلار یې مذهبي سړی هم و اصل کې پلار چې و نو مجوسي و مجوسي هغې چاته ویلی شي چې د اور عبادت کوي اوس هم په دنیا کې څه خلک شته د اور عبادت کوي بس د هغه نګراني دی چې اور چېرته مړ نه شي نو د قیامته پورې هغوی د خپل اور بلی هغه مړ کېدو ته نه ورکوي او د هغې اور عبادت کوي نو د ده پلار مجوسي و په خپل مذهبي کارونو کې دومره مخکې و چې د دوی کومه اتشکده وه د دوی چې کومه عبادت خانه و د هغې مشر د ده پلار و هغې اور نګراني به د ده پلار کوله دومره پکې مخکې و بهر جاګیردار سړی پلار و نو دوی به دی به پټي و جایداد و هغې ته به تو راته د سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه په دغې وخت کې حق دین چې و صحیح دین هغه دین عیسوي و عیسایت و د عیسی علیه السلام دین چې کوم دی دا حق دین و په دغې زمانه کې دی به چې کله خپلو پټو ته تو خپل جایداد ته به تو نو په لاره باندې د هغې یو عبادت خانه و د عیسایانو هغوی به پکې عبادت کو نو دی به کله کله هغې ته ورښکاره کېدو پس د هغې سره خبرې اترې شروع شوې نو ده ورته وویل چې زه خو مجوسي یم زه خو د اور عبادت کوم هغې ورته ویل د اور عبادت ولې کوې د الله عبادت ولې نه کوې د دې اور دې دومره موده بندګي وکړه دومره وخت عبادت وکړو زه ته دې اور ته خو لاس دن نه کړه چې سیزې دي او که سیزې دي نه ډېر وخت یې ورسره دوستانه پاتې شو پکار دی چې تا خو ونه سیزي که نه ټول عمر دې عبادت وکړو اوس دې اور ته خو لاس دن نه کوي نه دا خو سیزه کوي نو هسې یو عبادت کوي سوزي دی او عبادت هم کوي نو عبادت د چا وکړم وي د یو الله بندګي وکړم بهرحال د هغې دا خبرې د ده زړه ته پرېوتې نو ده عیسایت قبول کړو نو بیا به د کور نه د پټو په بهانه درته وتو چې زه پټي ته ځم او هلته کې هغې د عیسایانو عبادت خانې ته به ننوتو هلته کې به عبادت کو پلار یې پرې خبر شو چې پلار یې پرې خبر شو نو دی ډېر زیات ووخو سلمان فارسي رضی الله عنه ډېر زیات ووخو ته ماته هم نه ګورې زه د خپل دین مشر یم او تا خپل دین پرېښود بل دین دې قبول کو ډېر زیات یې ووخو حتی در دې پورې چې په زنځیرانو یې وتړو چې ویې بهرحال دا عبادت خانې والا ته وویلو چې دلته خو ما پلار نه پرېږدي په څه طریقه یې ورته خبر ولېږو خو ستاسو مین مرکز ستاسو غټ مرکز کوم ځای کې دی زموږ غټ مرکز په شام کې دی وی کو چېرته ستاسو څه کسان شام ته تلو ما خبر کړه چې زه ورسره لاړ شم ځکه دلته ما پلار نه پرېږدي هغې ورته ویل ټیک ده بیا څه عیسایانو شام ته تلل ده ته یې سوال جواب راولېږل چې مونږ ځو کو ته راسره ملګری کېږي روان شه
نو سلمان فارسی رضی الله تعالی هغه زنجیران مات کړو په هره طریقه چې ځان کولو کو هغه قافلې ته ځان ورسو او لاړ شام ته ځان ورسو شام ته وتښتېدو چې شام ته ورسېد هلته یې تپوس وکړو په تاسو کې غټ پادري دلته کم یو دی د عیسایانو چې کوم غټ عالم دغه دلته کم یو دی چا ورته یو تن وښود دا دی چې هلته لاړ ډېر ضعیفه پادري و د هغه خدمت شروع کړه خپله ټوله کیسه یې ورته وکړه چې پلار مې ډېر مالدار سړی دی او زه د یو مالداره سړي زوی یم خو پلار مې مجوسي دی او زه یې په دغې باندې مجبوره کړی کوم زه د کور نه راتښتېدلی یم او ما عیسایت قبول کړی دی هغه ورته وایي ټیک ده زما سره به د به د هغه خدمت کوو زده کړه به یې ترې کوله هغه پادري ډېر ښه سړی و ښه سړی و نیک سړی و ده د هغه خدمت کو خو بوډا و نو چې کله د هغه د مرګ وخت رانږدې شو د زنکدن ټایم و بیمار شو نو ده ورته وایي ته خو مرې مړ کېږې او زه خو مسافر یم وطن ته واپس تللی نه شم چې ته مړ شې نو زه به چېرته ځم ما ته خو هم سلار وښیه که نه نو دغې پادري ورته بیا بل پادري وښو په پلانکۍ علاقه کې زمونږ یو پادري دی او ډېر نیک سړی دی ته به د هغه خواله لاړ شي چې زه مړ شم په هر دغه پادري مړ شو دوی دفن کو چې دفن کو سلمان فارسی رضی الله عنه خپله کډه کندرې راواغسته روان شو لاړو هغې بل پادري ته ورسېد هغه ته یې خپله کیسه وکړه چې تا له پلانکي پادري رالېږلی یم هغه مړ دی هغه راته وایي چې د خواله به لاړ شي هغه ورته وایي ټیک ده ده د هغه خدمت شروع کړو د هغې نه یې زده کړه شروع کړه خو دا دویم پادري چې و که نه دا ښه سړی نه و سلمان فارسی رضی الله عنه فرمایي دی ټیک سړی نه و هسې په ظاهر کې د ځان نه یو پیر یو نیک رخ کړی خو یې نورو ډېر دنیادار سړی و پیسې به یې د خلکو نه اخیستلې په څه طریقه یې جمعواري کوله ما د ده خدمت کو دیم بوډا و دې رانم په مړ کېدو شو نو ما ورته وایي چې ته خو مرې خو زه به چېرته ځم ده راته درېیم تن یاد کړو چې زه مړ شم هلته به لاړ شي به هر حال دی مړ شو چې دی مړ شو هغې ځای نه روان شوم هغې درېیم پادري له ورسېدم هغه هم ضعیفه سړی و دا خدمت مې کو د هغه هم ټایم د مرګ راغی چې هغه مړ کېده هغه ته مې تپوس وکړو چې ته رانه مرې زه به چېرته ځم هغه راته یوه خبره وکړه هغه راته وي چې زما نه وروسته ته د هېچا خواله مه ځه ځکه زمونږ عیسایت چې دی دا اوس ډېر خراب شوی دی اوس پکې خلکو د ځان نه ډېرې خبرې ویستلي دي اوس داسې یو سړی نشته دی چې زه یې تا ته وښیم چې د هغه خواله لاړ شه ته د هېچا خواله مه ځه خو زه دا وخت داسې اینمه که نه چې د آخرې زمانې د پیغمبر د راتلو ټایم دی موږ د خپلو کتابونو نه معلومات کوو او موږ ته د خپلو کتابونو نه اندازه داسې کېږي چې د آخرې زمانې د پیغمبر د راتلو وخت پوره شوی دی نو ته د هېچا خواله مه ځه د آخرې زمانې د پیغمبر تعالی شروع که زمانه پس سلمان فارسی رضی الله عنه فرمایلي هغه ته زه پېژنم څنګه دغې پادري ورته وایي تا ته زه 15 علامات ښیم چې دا 15 نښې پکې موجود وي که نه دا به د آخرې زمانې پیغمبر وي وی کمې وی یو دا چې د آخرې زمانې پیغمبر چې په کومه علاقه کې پیدا کېږي هغه به شګلنه ځمکه وي تش بیابان به وي شګې به وي چینکې به پکې نه وي یو دا علامت دی وی دویم دغه پیغمبر چې کومې علاقې ته هجرت کوي په هغې علاقه کې به کجورې ډېرې زیات وي کجورې به پکې زیات وي وی درېیم علامت د دې پیغمبر دا دی چې صدقه به قبلوي خو خوري به یې نه خوري به یې نه او څلورم علامت دا دی چې هدیه به قبلوي هم او خوري به یې هم او پنځم علامت دا دی چې شاته د ولو په منځ کې به مهر نبوت وي دا پنځم علامت دی دا 15 خبرې چې دی به پرې وموندلې که نه دا داخلي زمانې پیغمبر دی
سلمان فارسی رضی الله تعالی فرمای وای دغه فادری مفاد شو مونږه دفن کو او زه دغه د خوانه روتم او ځان له مسګړي بيزي واغستي تجارت نو شروع کو چې دا تجارت به کوم او دا ګړي بيزي وساروما دا شپانه خو ګرځي په هر علاقې ته دی رسیدلی کنه نو ګرځم او د خلکو نه معلومات کوم د اخر زمانه پیغمبر پسې به ګرځم ګړي بيزي می واغستي ځان می تجارت هم کو هغه می سرول هم نو خوش کو په بیابانونو باندې به ګرځیدم یو قافله را سره میلو شوله د هغې نه مې تپوس وکړم چې تاسو د کومې علاقې یئ ما ته وایي چې موږ د مکې یو ما وایي چې یاره داسې دې زمانه کې به تاسو خبر شوي نه یئ چې چا د پیغمبرۍ دعوه خو به نه یې کړي هغوی راته وایي چې هغه زموږ په علاقه کې دی که نه زموږ د علاقې سره د پیغمبرۍ دعوه خو کړي یو هلک راوتی دی ما ته وایي چې ستاسو په علاقه کې موجود دی وایي چې او ما وایي چې ستاسو علاقه څنګه علاقه ده چې یاره زموږ علاقه خو تشې شګې دي نو تشې شګې دي چینګي پکې نشته ما وایي چې زه اول علامت خو مې وموندم اول علامت مې وموندم بیا مې ورته وایي چې دا پیغمبر څنګه سړی دی د هغه متعلق چې څه خبرې وکړو نو زما په زړه کې لږ نور هم رغبت پیدا شو ما ورته وایي چې یاره تاسو ما خپل کلي ته ځان سره بونه ځئ دوی راته وایي چې ولې نه چې کله موږ واپس ځو تا سره لاړ شه که نه ما ورته وایي چې ټیک ده بهرحال د کافرې چې کله واپسي کوله ما ته وایي چې مونږ خو ځکو را سره ځي ما وایي چې زر سره ځم دوی سره مې واپسي وکړه روان شوم دغه کسان ډېر ظالمان وختل دغه قافلې والا زما سره چې کومې ګډې بيزې وي په لاره یې درنه هغه په زور واخیستې هغه رانه هر څه واخیستل او زه یې پرې نه ښودلمه زه یې ونیولمه او هلته کې منډایي ته بوستم په هغې وخت کې به دا وینځه غلامان خرڅېدلو منډایي ته بوستم د تجارت قافله وه هلته کې وویل چې دا زموږ غلام دی مونږ یې خرڅو ما ډېرې چغې وویلې چې زه غلام نه یم آزاد سړی یم آزاد سړی یم چا منله او روغه قافله وه د هغې خبره خلکو اورېده زما هغه چا نه اورېدله په منډایي کې خرڅ کړم غلام یې رانه جوړ کړ سامان یې رانه مو اخېستو غلام یې رانه م جوړ کړو خرڅ یې کړم وی چې خرڅ یې کړم ډېر زیات مې وچړل ډېر زیات مې وچړل ما وایي چې الله د بادشاهۍ ژوند مې پرېښودو د ملکۍ او د نوابۍ ژوند مې پرېښودو د پلار مې په علاقه کې ملکي او نوابي وه او زه راوتې دې دپاره وم چې د آخر پیغمبر ته ځان ورسوم دین حق قبول کړمه نه خو زه غلام شوم زه خو اوس د آخر زمانې پیغمبر ته هم نشم رسېدی اوس خو د دوی خوښه ده چې ما سره څه کړي نو ځکه غلام به تښتېدی هم نه شو چې غلام به وتښتېده نو د هغه مرګ به دوی روا ګڼو وجې به یې بیا چې کوم ځای به چاړان دی کوي وایي وجې دا تښتېدلی دی زما غلام دی نو تښتېدی خو هم نه شمه ځکه که وتښتم بیا خو مې مرګ ځای دی او ژوند د غلامۍ شو ډېر زیات مې ژړل الله ته بهرحال دی چا چې اخیستی وم هغه په بل خرڅ کړم هغه په بل خرڅ کړم څه ډېر ځایونه خرڅ شومه تقریبا څه 25 ځایه خرڅ شومه په آخر کې چې زه چا واغستم هغه د مدینې منورې یهودي هغه واغستم چې هغه واغستم هغه روان کړی وم بوستم هغې علاقې ته ورسولم چې کجورې پکې ډېرې وي ما ورته وایي چې دا کومه علاقه دی چې دا یثرب دی یثرب کجورې پکې ډېرې وي نو زه خوشحاله شوم ګوره چې دا پیغمبر هغه ځای بدای کو ځکه مدینه منوره کې کجوره ډېره زیاته ده ښه علماو لیکلي دي چې کله حج له لاړ شو عمرې له لاړ شو بیا مدینې منورې ته ځي که نه نو په بس کې چې ناست که نه او کله د کجورو باغات شروع شو د کجورو باغونه شروع شو نو د مدینې منورې حدود شروع کېدو والا دي د دغې ځای نه به ته درود شریف شروع کړي چې کله د مدینې منورې
د کجورو باغات تا ولیدل که نه الله دې موږ ټول حج عمرې له بوځي چې کله د مکې نه ځئ مدینې منورې ته نو چې کله د کجورو باغات شروع شو د کجورو ونې شروع شوې د دښکې ځای نه څه شروع کا درود شریف په شروع کوي دا علماو لیکلي صحیح طریقه ده د دغې ځای نه به درود شریف شروع کوي د دغې ځای نه بیا د مدینې حدود شروع کېږي ځکه نو مدینه منوره کې کجوره ډېره ده ما وایي چې کیدای شي هغه هجرت چې به کوي هغه به دا ځای په هر حال د یهودي سره ومه او هغه له مې به زمینداره کوله او دا یهودي را باندې ډېر زیات مین وي ما به له ډېر په اخلاص کار کو نه را باندې مین هم ډېر زیات و وی لګیا وم په پټو کې مې د هغه کار کو په کجورو کې کار مې ونه کو په دې کې ناڅاپي چغې شو شور شو په مدینه منوره کې وی زه لږ ودرېدم چې دا شور داسې شي دی وی تپوس مې وکړو چې ولې دا خلک سره راوتی دا شور او دا غوغا سره جوړه شوه وی چې د آخر زمانې هغه پیغمبر چې و که نه هغه د مکې نه مدینې منورې ته هجرت وکړو پیغمبر د مکې نه مدینې ته راغلی وی ما وی چې زه الله تبارک وتعالی هغه دویم علامت هم پوره کړو دویم هم پوره کړو وی نه غواړم خپل مالک لره مالک ته مې وي چې ما له لږې کجورې نه راکوي غلام دی که نه ما ته چې ما له لږې کجورې نه راکوي زه له دغې سړي خوا لځمه ځان سره به لږې کجورې وسمه بیا هغه راته وي چې ولې نه کجورې والتې که نه د ځان سره مې کجورې واغستې وامې غستې لاړم د دغې پیغمبر خواله چې ورسېدم ما ورته کجورې مخې ته کېښودې ما ورته وایي چې زه سلمان فارسي یم د فارس اوسېدونکی یم خو دلته غلام یم ما ورته وایي چې دا کجورې د څه دي ما ورته وایي چې دا مې تاسو له صدقه راوړې ده نبي علیه السلام رانه واخستې قبول یې کړې ملګرو ته یې چې هلکه وخورئ تاسو وخورئ ما ورته وایي چې تاسو چې سلمانه مونږ پیغمبران صدقه نه خورو مونږ پیغمبران صدقه او دریم علامت خو پوره شو مونږ پیغمبران صدقه نه خورو وی رالمه بیا د مالک خواله څه ورځې پس مې ورته وایي چې ما له لږې کجورې نه راکړه زه هلته ورځم چې واله که نه بیا مې کجورې واغستې چې واغستې بیا د دغې پیغمبر خواله ورغلم ما ورته کجورې کېښودې چې سلمانه څه دي ما ورته وایي چې کجورې مې راوړي دي خو دا تاسو قبول کوئ نو ما ته چې د څه کجورې دي ما چې دا مې هسې هدیه راوړي تاسو لره نبي علیه السلام ته په خپله اول واخېسته وخوړه بیا ملګرو ته یې چې هلکه وخورئ وخورئ هدیه یې وخوړه هم او په ملګرو یې هم تقسیم کړه ما چې زه څلورم علامت هم پوره شو اوس یو علامت پاتې دی چې مهر نبوت دی د نبی علیه الصلاة والسلام سره داسې کېناستمه بیا پاسېدم د نبی علیه السلام د ملګرو سره په خبرو اترو شو نو زه پاسېدم د نبی علیه السلام شا طرف ته به بار بار تلم اوس مهر نبوت وینم که نه آخري علامت پاتې چې دا وینم بار بار به د نبی علیه السلام شا ته تلم ویلی خو مې نه شو چې د الله پاکه پیغمبره دا صادر ښکته کړه چې زه دې دا ولي مبارک وینم ویلی خو مې نه شو ما وایي چې زه دا صادر به چېرته داسې وکشېږي زه به یې وینم نبي علیه الصلاة والسلام را باندې پوه شو چې سلمان فارسي څه لیدل غواړي سلمان فارسي څه لیدل غواړي نبي علیه الصلاة والسلام داسې د ځان نه صادر ته وکړی کمیس نه و نبي علیه السلام دا صادر داسې ښکته وکشه چې وکشو مهر نبوت مې د ولو په منځ کې ولیدو چې د کوترې د اګۍ په مقدار باندې الله محمد رسول صلی الله علیه وسلم چې لیکلي شوي پرې چې دا مې څنګه ولیدل ورمنډه مې کړه خوله مې پې کېښوده او په چغو چغو نبي علیه الصلاة والسلام ته په جلا شومه چې د الله پاکه پیغمبر ما هم دا لیدل غوښتل دا مې لیدل غوښتل نبي علیه الصلاة والسلام له رالمه په جړا ورته شوم ما ته چې کلمه راته ووایه کلمه یې راته وویلله ما ته چې سلمانه دلته راځئ ما چې د الله پاکه پیغمبره نشم راتلی زه خو پردی غلام یم زه به ستا خواله څنګه راسم زه خو راوتی په تا پسې وم خو غلام شوی یم څه وکړم نبي علیه الصلاة والسلام راته وویل چې سلمانه د دې مولا سره د عقد کتابت وکړه عقد
کتابت سره وکا مکاتب دي تا جوړ کی وایه ته زه بل دومره پیسې درکمه ما آزاد کا دا عقد سره وکا ما وی چې ټیک ده لاړم خپل مولا ته مې وی چې ما آزاد کا زه به درله پیسې درکمه نو چې سړی څوک یو شی نه خرڅوي که نه نو داسې ریټ یې ووایي چې څوک یې لي نه که نه داسې که نه زما نه مولا ډېر رضا و هغه راته وایي چې سلمانه دومره به سره راوړي دومره به سره راوړي او په دې پلان کې باغ پټي کې راله د کجورو یو باغ ولګوه او چې کله هغې کجورو دانې شروع کړي نو بیا به خبرې کوو بیا به څه کوو ما وایي چې زما ارمان نه پوره کېږي زما ارمانو یو به دومره سره د کم طرفه راوړم او بل دا چې کجوره دانه نیسي ته کجوره ناله کې هغه غټېږي او بیا دانې نیسي په هغې کې خو کلونه لګي کجوره ناله کوي که نه بیا چې هغې دانې ته رسي نو څو کاله پکې لګي ما چې دا ارمان زما نه پوره کېږي رالم نبي علیه صلات وسلام لره سترګو نه مې اوښکې روانې شي ما چې د الله پاک پیغمبران نه کېږي ما ته وایي چې ولې ما ورته چې یو قرآن هغه دومره سره غواړي نو زما سره سره کم دي زه غلام یم او دویم هغه و چې کجورو باغ راله ولګوو چې دانې ونیسي بیا به دې آزاد ومه نو دا کېږي نبي علیه صلات وسلام راته وفرمیل چې سلمانه دا خبره ورسره پخه که تا ورسره څه که پخه که الله پاک پیغمبر سره کم دي بس تو سره خبره وکړه حق زه سره وکړه بیه سره پوره که صحیح دی زه لاړم امام مولا ته وایي چې دا عقد راته منظور دی دا راته څه دی بیه زمونږ منظور دی چې صحیح ده هغه هم په خندا شي صحیح ده چې ته ماله باغ لګوې بیا کجوري کوې بیا به وروسته ګورو صحیح شو بیه مې ورسره وکړله ورځې لږې غونته تېرې نه وي چې نبي علیه صلات وسلام راپسې سوال جواب وکړي سلمان فارسي ته ووایي چې زما خواله راشي د نبي علیه صلات وسلام خواله رالمه نبی علیه صلات وسلام راله سره راکړو چې سلمانه دا سره واله الله قربان شم د خپل محبوب نه سره څوک چاله ورکوي په کیلوګانو سره څوک چاله ورکوي نبی علیه صلات وسلام ته د یو تن اسلام دومره خوښ دومره خوښ د یو مسلمان ازادېدل ورته دومره خوښ و وي سلمانه واله دا سرو د الله پاکه پیغمبره هغه چې کوم سره یادوي دا خو لږ دي دا خو نه پوره کېږي سلمانه دا اوسه ته خو ورته دا وتله که نه دا خو ورته وتله وي چې سره مې وړو مولا له مې وړو مولا ته مې چې دا سره وتله وي چې هغه وتلل چې څومره هغه ولي دومره وختل هغې کې سره ولږ ما چې وړه ولږ خو چې څومره هغه ولي دومره وختل دا د نبي علیه السلام څه وه معجزه وه د نبي علیه السلام ښایي سره خو وشو اوس کجوري به څه کېږي نبي علیه السلام کجورو د کار ټایم راغی نبي علیه السلام راته وایي چې سلمانه ته چې ځمکه برابر کړي بیا ما ته سوال جواب وکړه چې کجوري پکې درله وکړو کجوري پکې درله ما چې ځمکه برابر کړه نبی علیه السلام لرالم د الله پاک پیغمبر ځمکه مې تیاره کړې ده کجوري پکې کرل غواړي نبی علیه صلات وسلام ملګری شو صحابه کرام ورسره دي لاس په څوک نه ورړی کجوري زه په خپله کرم نبی علیه صلات وسلام تمامې کجوري په خپل لاس نحل کړي الله په خپل لاس مبارک باندې نبی علیه السلام باغ ولګو کجوري یې نال کړي چې کجوري یې نال کړي کجوري دومره زر غټېدې چې د کجورو د بار ټایم راته ټولو کجورو بار ونیو په یو کال کې ویم کرلې کجورو څه ونیولې دارې م ونیولې باردارې م شولې زر غټې شوې سلمان فارسي راغی د الله پاک پیغمبره کجورو خو دانې کړي دي ته خو راشه نن دارې مې لږ کره نبي علیه صلات وسلام چې لاړ په باغ کې ګرځي اوس تمامو کجورو دانې نیولي په ټول باغ کې دوه بوټي داسې دي چې هغې دانې نه دي کړي هغې دانې نه دي کړي هغې بار نه دی نیولی نبي علیه السلام پریشانه شو چې دې ټول باغ د کجورې نیولي دي دوه ډکو پکې ولې نه دي نیولي عمر رضی الله تعالی په خندا شو د الله پاک پیغمبر دا دوه ډکې پکې ما کړلي دا پکې ما کړلي د الله پاک پیغمبر دې ځکه کجورې نه دي کړي نبي علیه السلام وایي دا وباسئ
ته وباسې شابهله په خپل لاس مبارک پکې دوه ډکي نور نار کړو او چې څنګه یې نار کړه هغې دوه ډکو هم بار ونیو هغې هم څه ونیو بار ونیو سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه لاړ هغې خپل مولا له سره دې راته ویلي هغه مې درله در کړو او تا وی چې باغ راله وکړ او چې کجوري وکړي بیا به ته ازاد یې راشه هغې دانې هم مې ولیدي مالک چې وکتل وی سلمانه ته ازاد یې ته ازاد یې الله سلمان فارسي راغی د نبی علیه الصلاة والسلام په خدمت کې دې بیا شو خبره مې درته څه کوله د دین اسلام دپاره به تکلیف برداشت کوي مصیبت به برداشت کوي غمونه به برداشت کوي تهمتونه به برداشت کوي الله دا به هر څه برداشت کوي په خپل ذات باندې ورنه هر قسمه رکاوټ به درته مخې ته راځي هر قسمه رکاوټ به درته مخې ته درځي خلک به ستا په ذات باندې ګزار کوي نبی علیه السلام ته جادوګر ویلی او که نه وویلی کوډګر یې ورته ویلی او که نه وویلی نبی علیہ السلام ته جادوګر ویلی دی نبی علیہ السلام ته کوډګر ویلی دی نبی علیہ السلام ته مجنون ویلی دی نبی علیہ السلام ته ساحر ویلی دی شاعر یې ورته وایي د نبی علیہ السلام لورانو له طلاقونه ورکړي دي د نبی علیہ السلام لورانې د اوښانو نه راتاو کړي دي د نبی علیہ السلام غاښونه مبارک شیطان کړي دي د نبی علیہ السلام پاڼې مبارکې د وینو ډکې کړي دي شوي دي که دا نه دي شوي عایشه بیبي ته تپوس کوي د الله پاک پیغمبره په تا باندې کومه ورځ ډېره سخته راغلې ده د عایشې چې کله طایف ته لاړم که نه د طایف خلکو په ګوتو وویشتم هغه ورځ راباندې ډېره سخته راباندې ډېره سخته وه زه څوک یم او ته څوک یې ما به څوک معاف کړي او تا به څوک معاف کړي ما تا ته به د دین په کار کې رکاوټ جوړېږي که نه جوړېږي ضرور به درته جوړېږي کله به دې په ذات باندې ګزار کېږي کله به دې په یو طرف ګزار کېږي کله به در باندې په بل طرف ګزار کېږي برداشت پکای برداشت پکای دا ډېر ګران کار دی دا ډېر ګران کار دی قربان شم د خپل محبوب نه داسې بیانات اورېدلو لپاره زموږ د یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د ګنټې د نښانه سره کلیک کړئ تاسو ته په دې باندې په ډیلي بیسس باندې نوي نوي بیانات مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریک کړئ کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ ډېره ډېره